ګاونډي وخت یې د کوم تا خو له پټه کړې چې دا ودی ما ته دا غره بلې کو دا خو دې غاخونه ماتي او کنه دا له خزي یار سپور روټه را کا بلې نه به دې خوړه کنه ما نه او مې نه خوړه ځکه خو مې دا نه دی گاونڈی وقت پٹاخی مرا دارا سڑا روٹے را کا بلو رضا نے بس تو گئے نہ بڑے کھوڑا کنا کٹ کلی تو ماں پکھے دل دمیج بٹھ لے ہاں کلی کلی کرے میج تے ولی بٹھ لے سو آو کنا ماں وے وے کرکٹ نہ رہا ہے ہاں ہاں الے کا گاونڈی گاونڈی الے کا گاونڈی سچ لے لگا تو نیم نی ولی نہ منی بیم کنا تو دو بے تے نہیں تے نا کنا ماں دو بے تے خدا نہ لم کنا ہاں سچ لے سو ماں وے ولی جس دے نتے لے زمانہ بورا بورا دلم تو تو نمیخواد دیگه دیگه نمیخوام ببینمت بی تو سر خورده شدم کس میکنم همش میکوشم برگرد تو حال و هوام با دیدن تو زیر و رو